پرونچې د پیټي کم مجلس په اسلام آباد کې شوې ده اغه جلسه نه و بلکې یو زلزلہ وه ځکه الیمین ګنڈاپور چې پکې کم خبرې کړې دي او خ... کم صفاصفه الفاظ هغه دا کړې دي چې غزه په هم په دې ویډیو کې نشم ویلې او الیمین ګنڈاپور چې دا کم خبرې کړې دي یقینا چې اوس په یوه میاشتې تقریبا په میډیا باندې دغه دغه خبرې وي چې الیمین ګنڈاپور اسټابلیشمنت پرسه داسې وي وي ارمی پرسه داسې وي وسه خبرې کړې دي داغه تفصیلا طرف تر ازو ډېر ټایم نه وښکاو پیټي جلسه چې کم و پرون و یو کامیاب جلسه په دې جلسې کې پیډي لېډرشپ انتهائي سخت غفلتګو کړيدي اليمين ګنداپور خو بيخي هڅ کړي دي زکه خو اوس مسلم ليګ نون چې کوم وي غوستل نه چې پيټي دي جلسو کې استابليشمنت زکه دا غوستل نه چې د جلسو کې زکه د ډکو جی د زړه بڑا سي وخلې دي سوز نه خو په اليمين ګنداپور د تور لبه غیرت لفظ استعمال کړيدي لکه حکومت لا نور هم حکومت اهم عہدې دارانو ته غیرت لفظ چې کم دي اليمين ګنداپور تقریبا 15 20 زل یاد کړی دي مریم نواز که څو گفتگو گفتگو کړی مریم نواستوی چې جلسی اجازه ترانه کو په لاهور کې به جلسه کو منوی بیا بسره د بارات او د دول درپسی درځمه بل طرفه الیمین ګنداپور لیټ ور رسیدو جلسی لا جلسا کی چون کې عوامو تعداد ډېر زیات پولیسو شیلنګ هم کړه دے ځکه پولیس ویلو چې دای ته مونږه د جلسی اجدرس مازیګر سلور نووالي او بجو پورې ور کړو خالي امین ګنڈاپور خپل جلسی لا تقریبا 9 بجو ور رسیدو 9 بجې ور رسیدو نه پساغه چکم تقریر کړه دے اوس په هغه باندې خبره کو یو خدای جلسا ابادي نډې رزیات لری او مطلب دا چې ځکه یو څو قسم لا بادي وسرخوا کې ونه زنګل وونتیر یو خو بیا هم کمشنر اسلام آباد دی جلسی حواله سره ویچ دی ډېر شو قانون به حرکت کی راضی الیمین گنڈاپور دهم وی چې تاسو قانون او عین نه منئ نزوهم نه منم را ما کې شیبسوس په جنگ باندې خبره کوم چې تاسو عین نه منئ قانون نه منئ به موږ هم نه منو الیمین گنڈاپور داسې خبرې کړې چې راتلون کې کیا یو سومیاشت په پټوله میډیا د خبرې چری الیمین گنڈاپور خپل تقریر کې ډیر زله حکومت ته بغیرت لفظ هم ویل دي انتظامیته هم بغیرت لفظ استعمال کړل دي ډیر کسانه پکې ټارګټ کړی دي گنڈاپور ډي جي اس پی آر ته وی چې تو یې چې آر میسیا نکای نو ته هم سیاست کې دین علاوه تاسو بل سره کارشتنه سیاست نه علاوه مونږ زناور خونوی مونږ په هر س باندې پیګول کالیامین ګنڈاپور ار میتا وی دي چې مطلب تاسو وای چې مونږ سیاست نکاو نو سیاست خو تاسو کار دی بیا میډیا حوالے سره وی دي چې ډی جی ای اس پی ار چې کله پریس کانفرنس کوي ناغه ل مخ لټول بیکاو میډیا ناشتاوی د خپل قلم خرڅ کړه ده دا بغیرت دی ذلیل دی ګټیا صحافیان صحافیان پکې هم ډیر زیات ټارګټ کړی دی بل ګنڈاپور د ترنول جرسی ملتوی کې دوه حوالے سرووی چیکاله وای دی جلسه کینسل کوي کی نوبیا ده خان خپو ته راضی ده خان پخپو باندې پروزي ادم سواتي او بجې جیل تلېږي چې عمران خان ته وای چې جلسه مرتوی کی عمران خان غټره د دا زکه د اوس ته عمران خان مقابله نشي کوله زکه د عمران خان مننه کوي ګنداپور جنرال فیض زمید حوالے سره هم خبرې کړې دي چې فیض زمید د عمران خان خلاف وعده ماف غواړي او عمران خان به په عمران خان باندې به فوجي ٹرایل کیږي نو جنرال فیض هم وو نو راستې اگستاسو بابا او د ستازو فوجي د ستازو وردي بچو لا خپل ځان وای ټیک ډېر سخت خبرې الیمین ګنداپور کړې دي چې هغه الفاظ زو هم نشم استعمالول په دې ویډیو کې چې کم خبرې الیمین ګنداپور کړې دي ګنداپور دا هم ویلې دي چې ماټولو وکیلانو خبر کړی ډولو وکیلانو سره دا خبرې شوې دا عمران خان کې سونه ختم دي تقریبا عمران خان قانوني او اصولي تور باندې یو دوه هفتو کې به هر راوي خپل پکار دي قانون حکومت له پکار دي دوه هفتو کې دنه عمران خان روباشي ک دوه هفتو کې کپتان رو نه وته نو زه خپل قافله اډیا له جیل ته لیگا اډیا راځي نه بهر ومو غټ احتجاج کو دمباي ګولاي بزخره ما امو خپل عمران خان د جیل نه بهر روباشو وای ک تاسو آئین نه منئ نو زه هم نه منم ک تاسو قانون نه منئ نو موږ هم نه منو راماکشای بس جنگ لا بیا تیار شي د یمین ګندا پور ډېر سخت سخت خبره په پرونی جلسه کې کړې ډېر د باندې تقریر هم کړو چې اوس په ډېر تنقیدونه هم کوي دا اپډیټ سو ډېر زیات هماره نجی والسلام